د زکات موسسه لورې د 640 تنو به سرپرست اعتماد او معلولینو سره د خوراکي توکو مرسته وسوه. د کندهار د شهیدانو او معلولینو چارو ریاست د رهبری په هڅو د زکات موسسه لورې په کندهار کې له 640 به سرپرست اعتماد او معلولینو سره د خوراکي توکو مرسته وسوه، چې په دغه مرسته کې پرسل وړه او 40 کیلوګرام اورج شامل وي. زکات موسسه د ورته مرستو په څیر نورې خوراکي او مالي مرستې هم کړي، چې د شهیدانو او معلولینو چارو ریاست ورڅخه مننه کوي او د لا زیاتو مالي او لومړنیو خوراکي مرستو پر دوام غوښتنه او ټینګار کوي.